بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام اسلام آباد اور سرا زیم علانور وزیر کتن کو ز پاکستان نیشنل کونسل آف دی آرٹس کے موجود یم دلته د پاکستان د مختلفو جبو چې کوم ملي مشاعره ده د هغې انعقاد شوی دی. د مختلف مکاتب فکر چې کوم دلته راغلي خلک دي د هغوی سره به د دې پروګرام په حواله سره خبرې کوو چې پاکستان د ملي جبو د مشاعرې په حواله سره د دوی خیالات څه دي، نظر یې څه دی، او دې نه علاوه چې کوم دغه ملي جبو مشاعره ده دا دوی څومره انجای کړه، او دې نه علاوه د داسې قسمه ملي جبو مشاعرې بار بار منعقد کېدل پکار دي، او دې سره سره چې کوم د پاکستان د ملي جبو ورسره د ادب په حواله سره د دوی خلکو ته پیغام څه دی. په دې مختلفو څیزونو به چې کوم دلته راغلي خلک دي د هغوی سره به خبرې کوو. راځئ د موږ سره اوسئ. ستاسو نام؟ هنا. د پاکستان د ملي جبو د مشاعرې د انعقاد په حواله سره ستاسو نظر څه دی؟ او دلته مختلف شاعران د مختلفو علاقو نه د صوبو نه راغلي دي، نو څه نظر لرئ؟ دا ډېره ښکلې مشاعره وه. اول پاکستان نه دلته خلک راغلي دي او ډېر انجوی کوي او ډېر ښه ارینجمنټس یې دي. ملي مشاعرې کې مختلفو شاعرانو چې کوم دوی خپل شعرونه دي، مطلب دوی خپل لیکلي دي، نو تاسو انجوی کړل؟ او ډېر زیات، ځکه چې دوی خپل لینګویجز کې خپل لینګویجز کې ډېر ښه ایکسپلینیشن ورکړی دی چې هغه نن سبا ورډس خو مونږ ایون یوز کولی هم نشو که نه. زمونږ خو په یو سنټینس کې مطلب مختلف نیمه پښتو اردو ده، خو ما نن ډېر زیات ډېر څه ورډز مې زده کړل او ډېر څه نالج کې مې اضافه وشو. د ملي جبو د داسې قسمه مشاعرو انعقاد بار بار پکار دی، او د اسلام آباد نه علاوه پېښور مطلب کوټه داسې په سند کراچۍ کې او مطلب په پنجاب لاهور کې داسې قسمه پروګرامونو انعقاد ضروري دی؟ او جی بالکل پکار دی، ډېر زیات ضروري دی، ځکه چې مونږ اول ما نه او بیا ټولو نه مونږ پښتو مادري لینګویج دی زمونږ ټولو نه یې ریږي لګیا ده، نو پکار دی چې مونږ داسې شیزونه کوو، داسې مشاعرې، او مونږ د خپل لینګویج ورډز خپل هر څه یادي. د پاکستان د مختلفو جبو او د ادب په حواله سره خلکو ته پیغام څه لرئ؟ زه خو زما پرسنل رای دا ده چې خلکو ته پکار ده لکه مونږ ویرچوال ریالټي نه جسټ ون سټیپ بیک یو، نو زه خو وایم چې خلکو ته ریسرچ کول پکار دي، خلکو ته مزید د هغه څه وایي چې آوټ آف دی باکس تھینکینګ پکار دی، د لیمیټډ تھینکینګ ختمول پکار دي. او زه وایم چې مطلب ریسرچ دی کوي هر څه باره کې، یو شي وجه دی غواړي دا فضول شي، مطلب ایپس ټول دي خو دا ایپس ته پوزیټیو یوز کوي، او ادب سره د مطلب کلچر سره ریسرچ او نوی انیشیٹیوز دے اخلی. اکبر صاحب، پاکستان کی ملی زبانوں کے مشاعرے کے انعقاد کے حوالے سے کیا کہیں گے آپ؟ میں اس میں شرکت کے لیے حاضر ہوا ہوں اپنی کنٹریبیوشن کے لیے، انشاءاللہ اچھے الفاظ اور اچھے جذبات پیش کریں گے. ملی زبانوں میں آ کر کیسا لگا، انجوائے کیا؟ میں تو اردو میں ہی لکھتا ہوں زیادہ تر، وہ میری قومی اور ملی زبان ہے، میں خوش ہوتا ہوں اس میں لکھ کر. آپ تو لکھتے ہیں لیکن باقی لوگوں کو بھی سنتے ہیں، یہاں پہ آئے ہیں سننے کے لیے، تو کیسا لگا؟ یہاں سنیں گے اور سنائیں گے، سب اچھا لگے گا. کچھ شعر سنائیں آپ بھی. سنا دیتے ہیں. یہ جذبہ، یہ رتبہ تو مقدر سے ملا ہے، شہادت زندگی کی ابتدا ہے. مرکز محبت ہے، امن کا جہان ہے، اپنا پاکستان ہے، اپنا پاکستان. مرکز محبت ہے، امن کا جہان ہے، اپنا پاکستان ہے، اپنا پاکستان ہے. پیروں ولیوں درویشوں کی دعاؤں کا حاصل، صدیوں کی مسافت سے ملی ہے یہ منزل. آج اپنی پہچان ہے اپنا پاکستان. بالکل اپنا پاکستان ہے. تو کیا ایسی ملی زبانوں کے مشاعروں کا انعقاد بار بار ہونا چاہیے، بار بار ضروری ہے؟ بار بار تو نہیں مطلب، لیکن یہ ہے کہ کبھی اہم مواقع پر اس کو ضرور ہونا چاہیے. جیسے اسلام آباد کے علاوہ پشاور میں، خیبر پختونخوا میں، بلوچستان میں، پنجاب میں، سندھ میں، گلگت بلتستان، آزاد کشمیر، ہر جگہ ہوتا ہے. میں اکثر جگہ پہ جاتا ہوں، یہ نہیں کہ یہیں اسلام آباد میں پشاور بھی گیا ہوں، گلگت بلتستان بھی گیا ہوں، کراچی، سندھ، سکر، سب جگہ پہ گئے ہوں. اور یہی ملی مشاعرہ ملی زبان میں ہوتے ہیں مشاعرے. پاکستان کی ملی زبانوں اور ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ لوگوں کے پیغام یہ ہے کہ ہر زبان کا ادب جو ہے وہ قابل قدر ہے، قابل احترام ہے. اسے سیکھیں، اس کو پڑھیں اور اس کو اپنے روزمرہ زندگی کا حصہ بنائیں. او په دې ملي مشاعرې چې کوم دی څنګه چې د دې نوم دی ملي، نو پاکستان یو ملت دی او په دې ملت کې چې کوم دی نو ګڼ قومیتونه دي،
د هغه قومیتونو ټول شاعران چې دی نو هغه په دې کې جمع دي. وطن سره مینه هغه د یو انسان یو فطري شی دی، مینه ده. دا چې کم انسان پیدا وي نو هغه د خپل کور سره، خپلې خاورې سره او د خپل ښار سره، د خپل وطن سره مینه دا یو فطري شی دی. او شاعر ادیب چې دی نو هغه د قوم سترګې هم دي او هغوی د هغه اظهار کوي په خپله شاعرۍ کې. نو مونږ شاعران ټول چې دی نو نن راغونډ یو د مختلفو ژبو، مختلفو قومیتونو، او په دې ملي مشاعره کې به خپل وطن ته خیراج وړاندې کوو، خپلو غازیانو ته به، خپل شهیدانو ته به د هغوی د شهادت، د هغوی د قربانۍ هغه به ستایو او خپلو غازیانو ته به سلام پیش کوو. دې ملي مشاعرې کې مو څومره انجوای وکړو؟ مطلب خوند یې وکړو چې راغلی دلته انجوایمنټ مو وکړو؟ ډېر زیات دې کې چې څنګه ما وویل چې دې کې د مختلفو ژبو قومیتونو شاعران دي، د اردو شاعران دي، ډېر سینیر شاعران دي. نو هغه ټول مونږ واورېدل او د هغوی چې کوم دی د فکر نه، د هغوی د سوچ نه، د هغوی د فني ښکلا نه چې کوم په نظم کې هغوی د وطن سره د مینې اظهار وکړو مختلف اسلوب کې، نو هغه چې کوم دی نو هغه ډېر زیات زړه راښکونکی و. هغې نه مونږه خوند هم واخیستو او خوشحاله هم شو. صاحب څو شعرونه هم راته ووایي او چې خلک هم د هغې نه باقاعده مطلب مزه واخلي او دوی هم هغه ستاسو چې کوم شعرونه دي هغه دوی هم انجوای کړي. زه خو به چې یو نظم دی هغه په مونږ مین وطنه هغه به وایو او ورسره هغې نه یو څو شعرونه دي، نو هغه شعرونه به درته ووایم او که وخت در سره ډېر بالکل صحیح ده، هیڅ مسله نشته، ووایه. په تا قربان سرونه شو شهیدان ښاغلي، په تا قربان سرونه شو شهیدان ښاغلي، غازیان دي واړ زمونږه د ولولو وطنې، او دهشت وحشت تباه دی ستا هر دښمن تباه دی، او سر به دې هسک وي مدام د ولولو وطنه، د توریالو وطنه. ته د اقبال وطنې، ته د اقبال وطنې، د خوشحال خان وطنې، ته د قلم او کتاب لوړو جذبو وطنې، ته د جمال وطنې، ته د افکار وطنې، ته د فکرونو مسکن هنرکدو وطنې. مننه. نو داسې قسمه ملي ژبو چې کومه مشاعرې دي بار بار انعکاس پکار دی؟ بالکل. مونږه د ډویژن چې کوم دی د هیریټیج او ادب و ثقافت او د اکیډمي ادبیات PNCA او د کې مقتدره قومي زبان یا نور کم ادارې کم دغه چې دی کې ټلویزیون دی څونه هغه دی کې انوال دي د هغوی دا کاوش چې دی نو هغه ستایو او پکار دا دی چې داسې ملي مشاعرې بیا کېږي، را جوړېږي او موږ ټول شاعران خپلو کې سره کینو یو بل اورو. پاکستان د ملي ژبو او ورسره د ادب په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري؟ نو دا ژبې چې دي دا خو زمونږ مورنۍ ژبې دي او د دې چې کوم دی نو هره ژبه چې ده نو صرف ژبه نه وي، ژبې سره بلا نفسیات دي، تاریخ دی، فلسفه ده، کلتور دی. نو دا پاکستان چې دی مختلفو ژبو یو هغه فیض احمد فیض صاحب وایي چې یو ګلدسته ده، په دې کې دا یو ګلدستې چې دی نو هغه خپل اهمیت دی. نو ټولو خلکو ته پکار دي چې هغوی خپلې مورنۍ ژبې سره مینه وکړي او پکار دا دی چې حکومت هم تعلیم چې دی نو هغه مورنۍ ژبه کی. السلام علیکم. میں صرف یہی کہنا چاہوں گی کہ دیکھیں ملت جو ہے وہ اس کے تصور کو اجاگر کرنے کے لیے، اور اس میں ظاہر ہے کہ صرف اردو زبان بے شک ہماری قومی زبان ہے لیکن دیگر زبانیں بھی اسی قدر اہم ہیں. تو یہاں جو آج یہ آپ کو کمبینیشن نظر آئے گا کہ نہ صرف اردو زبان بلکہ دیگر جو ہماری قومی زبانیں ہیں، جتنی بھی زبانیں ہیں، علاقائی زبانیں ہم انہیں کہیں یا پاکستانی زبانیں کہیں تو زیادہ مناسب ہوگا، تو ان سب کی بھی اسی قدر اہمیت ہے، اور ان کے اندر جو محبت ہے وطن کے لیے، دنیا کے ہر ادب میں وطن کی محبت کا جو ہے کہیں نہ کہیں ہمیں ذکر ملتا ہے، چاہے وہ جنگی ترانوں کی صورت میں ملتا ہے، چاہے وہ نثری ادب میں، افسانوی ادب میں ہے، شعری ادب میں ہے.
تو یہ اگر ہم کنوے کرتے رہیں گے، اس کو ریپیٹ کرتے رہیں گے، تو اپنی نئی جنریشن تک یہ محبت بھی پہنچاتے رہیں گے. ملی زبانوں کے مشاعرے میں آ کر کیسا لگا؟ انجوائے کیا؟ جی بہت اچھا لگا، اور یہاں پر ایک کمبینیشن ہمیں نظر آتا ہے بہت ساری زبانوں کا، جیسے پشتو ہے، پنجابی ہے، سرائکی ہے، سندھی ہے، بلوچی ہے، تو ساری زبانیں. اور اسلام آباد ایسی جگہ ہے جہاں پر دیگر بہت ساری زبانیں بولنے والے لوگ اور مختلف علاقوں سے تعلق رکھنے والے لوگ یہاں پر موجود ہوتے ہیں. کچھ شعر بھی سنا دیں، اور ساتھ ساتھ کیا ایسے ملی مشاعروں کا بار بار انعقاد ہونا چاہیے؟ جی بالکل ہونا چاہیے، یہ بہت پازیٹیو ایکٹیویٹی ہے. میں اس کو ہمیشہ اس طرح کی ایکٹیویٹیز کو انکریج کرنے کا جو ہے وہ کہتی ہوں. اور اس وقت جو ہے وقت کی کمی کی وجہ سے صرف ایک آدھ شعر سناتی ہوں. زمیں کا ٹکڑا کوئی آسمان سے ملتا ہے، زمیں کا ٹکڑا کوئی آسمان سے ملتا ہے، وطن زباں سے نہیں جسم و جاں سے ملتا ہے. اور کچھ ایسا خاص ہے رشتہ کہ اس محبت میں، کچھ ایسا خاص ہے رشتہ کہ اس محبت میں، مثال دوں تو کہوں میری ماں سے ملتا ہے. کیوں پاکستان کی ملی زبانوں اور ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ جی بالکل پروموٹ کرنا چاہیے اور اس کو ڈسکریج نہیں کرنا چاہیے. تھینک یو. मुंहिंजे ख़्याल में हिकु सुठी रवायत आहे ऐं माज़ी में बि इहो थींदो रहियो आहे, पर हिन स्टेज ते इन नमूने सां जो इन तरह जो मुशाइरो करणु सभिनी ॿोलियुनि खे, सभिनी बिरादरियुनि खे, सभिनी क़ौमनि खे गॾु करणु हिकु शानदार रिवायत आहे. इहा मुंहिंजे ख़्याल में मुसलसिल जारी रहणु घुरिजे. सब दोस्तों को यहाँ पर देखकर जो शायर हैं और साथ साथ इस प्रोग्राम में आकर कैसा लगा? इंजॉय किया? बहुत शानदार. मुंहिंजे ख़्याल में त प्रोग्राम अटेंड कंदो रहियो आहियां. हिकु शाइर जे लाइ इन खां वधीक ॿी ख़ूबसूरत शइ हूंदी कोन त सभु क़ौमनि जा या पूरे पाकिस्तान जा, पूरे मुल्क जा माण्हू उनखे ॿुधनि. मुख़्तलिफ़ कम्यूनिटियुनि, हिते पश्तो आहे, पंजाबी आहे, सराइकी आहिनि, सिंधी आहिनि. त सिंधियुनि खे उर्दू ॿुधण जे लाइ मिलंदी, पंजाबी ॿुधण जे लाइ मिलंदी, सराइकी ॿुधण लाइ मिलंदी. उते जेके ॿियूं क़ौमनि उन्हनि खे सिंधी ॿुधण जे लाइ मिलंदी. ख़बर पवंदी त कहिड़े मयार जो अदब सरिजे थो, सिंधी में कहिड़ी तख़लीक़ शाइरी थी रही आहे, उहा उनखे ख़बर पवंदी. मिज़ाज जो पतो पवंदो त सिंधी शाइरनि जो मिज़ाज कहिड़ो आहे, उहे छा था लिखनि. ऐं सराइकी वारनि जी ख़बर पवंदी त उहे छा था कनि. पंजाबियुनि जी जेका पंजाबी लैंग्वेज जी शाइरी उन जी पछतो त हूं बि कमाल मूंखे इलाही वणंदी बि आहे. ख़ुशाल खान खटक खां वेंदे परेशान खान खटक जेके शाइर थी रहिया आहिनि, बाबा रहमान, तो तमामु शाइरी शानदार रही आहे. असांखे त पढ़ायो बि वियो ख़ुशाल खान खटक जे बारे में. इस प्रोग्राम के लिए सिंध से आए हैं और दूसरे सिंध मतलब जो आपकी सिंधी ज़बान है उसमें कुछ शेर भी सुना दें. ऐं हिते ई आहियां इंफॉर्मेशन मिनिस्ट्री में, मुंहिंजी पोस्टिंग आहे त ऐं इस्लामाबाद में ई आहियां. ख़ासि तौर ते हिन जे लाइ न आहियो. बाक़ी हिकिड़ो मुंहिंजो शहर आहे जेको तव्हांखे ॿुधायां थो त तोॾे सार उमाणियमि उनजो छा थींदो, तोॾे सार उमाणियमि उनजो छा थींदो, पारस प्यार उमाणियमि उनजो छा थींदो. माल्हण खां कुझु गुल वठी ठाहे गजरा, माल्हण खां कुझु गुल वठी ठाहे गजरा, सिक मां हार उमाणियमि उनजो छा थींदो. तूं त हली वई आहीं शहर घुमण सजनी, तूं त हली वई आहीं शहर घुमण सजनी, मेंदी ॾार उमाणियमि उनजो छा थींदो. तुंहिंजे घर जा पार ॾेई हिकु कागर सां, तुंहिंजे घर जा पार ॾेई हिकु कागर सां, नंढड़ो ॿार उमाणियमि उनजो छा थींदो. मूं त ॿुधो आहे तूं त रुठी वेठी आहीं, मूं त ॿुधो आहे तूं त रुठी वेठी आहीं, जो इक़रार उमाणियमि उनजो छा थींदो. तुंहिंजी ॻाल्हि ॿुधण ऐं थक भॼण जे लाइ, तुंहिंजी ॻाल्हि ॿुधण ऐं थक भॼण जे लाइ, दिलि जो बार उमाणियमि उनजो छा थींदो. तोॾे सार उमाणियमि उनजो छा थींदो. थोड़ा सा उर्दू में भी बता दें ताकि लोगों को प्रॉपर समझ आ जाए. हमारे जो मतलब नाजरीन है ज़्यादातर पख्तून है, तो मतलब उर्दू में इसका मतलब बता दें कि मैंने आपकी तरफ एक याद भेजी, उसका क्या होगा. और कि एक बिल्कुल पारस जैसा, पारस पत्थर होता है जो पारस जैसा, मैंने एक प्योर प्यार भेजा था, उसका क्या होगा. जो फूल तोड़ते हैं हम आराई भी उसको कहते हैं, उनसे थोड़े से फूल लेकर एक मैंने हार बनाया था, वो मैंने आपकी तरफ भेजा था, उसका क्या होगा. और आप तो घूमने के लिए शहर चली गई हैं,
गांव में रहते, आप तो घूमने के लिए शहर चली गई हैं, और मैंने आपको मेहंदी की एक टारली भेजी थी, उसका क्या होगा? और आपके घर की तरफ एक बच्चे को एक कोई प्रेम पत्र देकर भेजा था, वो बच्चा है, अब उसका क्या होगा? आखिर में है कि मैंने अपना दिल का गुबार भेजा था आपको अपनी जो है ना रिलैक्सेशन के लिए, अब आप तो हैं नहीं, अब उसका क्या होगा? मिली ज़बानों के मुशायरों का इनेकाद बार बार होना चाहिए, बार बार इनेकाद ज़रूरी है? मेरे ख्याल में जो चीज़ बार बार होती है वो अफादियत कम कर देती है, तो मुख्तलिफ़ इवेंट्स पर बड़े पैमाने पर होना चाहिए, इस तरह के मुशायरे ज़रूर होने चाहिए जिसमें सबको मिलकर बैठना चाहिए, एक दूसरे को सुनना चाहिए, और उसके लिए कोई मौजू नहीं होना चाहिए। एक शायर के लिए कोई मौजू नहीं होना चाहिए कि बाउंड कर दिया जाए कि इस मौजू पर, क्योंकि शायर मौजू के मोहताज नहीं होते। अगर आप उनको कहेंगे तो फिर तो वो जो है ना वो फ़िल्मी गाने लिखने वाले बन गए ना। एक शायर के लिए ये नहीं होता कि आप उनको बाउंड करें कि इसको इस मौजू से हट कर नहीं सुनाना। तो मेरे ख्याल में शायरों को सुनना चाहिए, लेकिन उनको अपने ही अंदाज़ में सुनना चाहिए, उस पर कोई बाउंड्रीज़ ना खींची लगाई नहीं चाहिए, बाउंड्रीज नहीं लगानी चाहिए। तो क्या कहेंगे पाकिस्तान के मिली ज़बानों और साथ साथ अदब के हवाले से आपका लोगों के लिए पैगाम क्या है? मेरे ख्याल में इस वक्त जितने भी मसाइल हैं उनका हल अदब में है। पहले एक कोई शायर कोई अदीब लिखता था तो उसकी सुनी जाती थी, ये क्या लिख रहा है, लेकिन अब ना सुनने वाले रहे हैं ना सुनाने वाले। अब कोई मतलब कि अदीब की इतनी बुरी हालात हो गए हैं कि उनको सुनते ही नहीं है। भाई करता रहे, छोड़ो इसको, छोड़ दो, ये तो करते रहते हैं ना। उस दिन से, जिस दिन से ये छोड़ दो इनको, ये किस्सा हुआ है, उस दिन से हालात ख़राब हुए हैं। हर चीज़ अदब से ही निकलती है, हर मसले का हल अदब से ही है। तो मेरे ख्याल में उसकी तरफ हम रुजू करेंगे तो सारे मसाइल के हल होंगे। तुमको तासु दे दखकस तफसीली खबर वावरेदे दे अदब पे हवाला हम और दे चकुम दगा मुशायरा दा पदे हवाला हम दे सरा से हुकुम दे मुंग दगा मतलब मौजूदा चकुम टाइम दे चकुम लग वड़ाश नते दमा अखलू दमेना पस बिया हम राजू दे नूर खलकु सरा बा हम खपले खबर जारी सा कतुन को वेलकम बैक यौजलेबा बियाबा दे खलकु सरा चकुम दे पाकिस्तान दे मिली जबो चकुम दलता दे प्रोग्राम इनकाद शबे दे पदे बंदे बा खबरें कहो जमा सरा दलता यौ जनाना मौजूदा दे आगे सरा बा खबरें कहो। आपका नाम? जी मैं डॉक्टर मकसूदा हुसैन। पाकिस्तान की मिली ज़बानों के मुशायरे के इनकाद के हवाले से क्या कहेंगे आप? जी मैं तो ऐसे मौक़ों की तलाश में रहती हूँ, तो जब मुझे पता चला, मुझे बुलाया गया, तो मैं सारे काम छोड़ के आई हूँ। आज के दौर में हमें मुशायरे की रवायत को दोबारा ज़रूरत है कि इसकी तजदीद करें, क्योंकि मुशायरे में आके इंसान जो वक्त गुजारता है वो एक क्वालिटी टाइम है। और आज के दौर में इतनी परेशानियाँ, फ्रस्ट्रेशन, इतनी टेंशन्स, वरीज़, एंग्जाइटीज़ हैं, तो ऐसे माहौल में अगर आदमी 2-3 घंटे गुजार ले तो कम से कम उसका एक हफ़्ता तो अच्छा गुजरेगा। मिली ज़बानों के मुशायरे में आकर एंजॉय किया, कैसा लगा? जी मिली ज़बानें हमें बहुत, हमारी खुशकिस्मती है कि पाकिस्तान में कोई 72 के करीब हमारी मिली ज़बानें हैं, और हर ज़ुबान जो है वो अपने अंदर अपनी इलाकाई रवायात, अपनी सकाफ़त और अपने माहौल की अक्कास है। और हमारी सारी ज़ुबानें हमारी अपनी हैं, किधर भी चले जाएं हमारे अपने लोग हैं। और मैं अपनायत का जो एहसास इनमें होता है, मैं बहुत जगहों पे गई हूँ, लेकिन अभी मैं रिसेंटली गई थी दीर, चित्राल और कैलाश वगैरह में। वहाँ जाके मुझे इतनी खुशी, मुझे ऐसे मतलब मुझे कदर आई कि अपने वतन में जब आप सैर करें या बाहर सैर करें तो क्या फ़र्क है। बाहर हर वक्त हम परेशान होते थे, हाय पासपोर्ट न गुम हो जाए, ये ना हो जाए, और यहाँ खुला घूमे फिरे, ऐश किया, और अपना मुल्क, अपने मुल्क के लोग, अपनी रवायात, अपनी ज़ुबानें, अपनी सकाफ़त, सब से मुझे बहुत प्यार है। शायरी भी आती है तो कुछ मतलब शेर सुना दें। शेर सुनाएं? अच्छा, अब अज़ाबो सवाब वो जाने, अब अज़ाबो सवाब वो जाने, ज़ीस्त अपनी तो हम गुजार आए, किसकी तस्वीर है इन आँखों में, किसकी तस्वीर है इन आँखों में, आईना देख कर खुमार आए। मिली ज़बानों के मुशायरों को बार बार मुनक्किद करना चाहिए, बार बार इस तरह के प्रोग्रामों का इनेकाद ज़रूरी है।
جی بالکل، جتنا ہم اس طرح کی تقریبات زیادہ منعقد کریں گے اتنا ہمارے اندر ایک دوسرے کے ساتھ ہمارا اپنائیت کا احساس جاگے گا، اور ہم ایک قوم بننے میں سب سے زیادہ ضروری یہ ہے کہ ہم باقی لوگوں کے ساتھ ملیں. اور میں چونکہ فوجی گھرانے سے تعلق رکھتی ہوں اور اپنے باپ اور خاوند کے ساتھ میں نے پورے پاکستان میں پھری ہوں میں، اور مجھے لگتا ہے کہ میری شخصیت میں اتنے سارے علاقوں میں جانے، ان لوگوں سے ملنے، ان کی باتیں کرنے، موسم کا اس کا بہت بڑا ہاتھ ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ میں خوش قسمت ہوں جو میں نے پشاور سے لے کے کراچی، کوئٹہ سے لے کے پنڈی، لاہور، سب جگہوں پہ میں نے پڑھائی بھی کی ہے، جاب بھی کی ہے اور رہی بھی ہوں، اور اپنے پورے ملک میں. پاکستان کی ملی زبانوں اور ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ جی ہمارا ادب کے حوالے سے ہمارے جو آبجیکٹیوز ہیں، جو ہماری مقاصد ہیں، وہ تو سبھی ایک جیسے ہیں، چاہے وہ اردو کا ادب ہو، پنجابی کا ہو، پشتو کا ہو، سندھی ہو. وہ یہی ہے کہ ہم اپنے علاقے کی روایات، اپنے علاقے کے ورثے کو ہم اس میں اپنے علاقے کے مسائل، اپنے علاقے کی خوشیاں، اپنے علاقے کے غم، ان سب کا ہم اس کے اندر اظہار کرتے ہیں. تو یہ اظہار ہوتے رہنا چاہیے، اور ہمیں زیادہ سے زیادہ مواقع دینے چاہیے کہ ہم اپنے علاقے کی زبانیں ہم سیکھیں. باہر کی زبانوں کی بہت ضرورت ہے، ہونی چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم اپنے علاقوں کی، اپنے دوسرے علاقوں کی، اپنے بہن بھائیوں کی بولی سیکھیں گے تو اور زیادہ ہم ایک دوسرے کے قریب آئیں گے، اور ایسے مشاعرے ہوتے رہنے چاہیے. یہ جو جتنی بھی ہیں پاکستانی زبانیں، یہ ایک گلدستے کی طرح ہیں، اور اس کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اور فی زمانہ تو اس کی اہمیت بہت زیادہ بڑھ گئی ہے. ہمیں قومی وحدت، یکجہتی کی ضرورت ہے، اور جب تک ہم پاکستانی زبانوں کو پروموٹ نہیں کریں گے، ان کے ادب کو پروموٹ نہیں کریں گے، یہ بہت مشکل ہے. اس لیے اسی حوالے سے یہ ایک مشاعرہ ہے، بہت بڑا مشاعرہ ہے، جس میں جتنی بھی پاکستان کی 11 زبانیں، فی الحال میرے خیال میں اتنی، تو اس حوالے سے لوگ اپنی اپنی زبانوں میں، اپنے لہجوں میں وہ جو 6 ستمبر کے جو ہمارے شہداء ہیں، جو غازی ہیں، ان کو خراج تحسین پیش کریں گے. انہی کی وجہ سے آج ہم سکون اور اپنے آپ کو محفوظ سمجھتے ہیں اور سکون کی زندگی گزارتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستانی زبانوں کے ادب کے فروغ کے لیے بہت ضروری ہے کہ ہم ہر قدم اٹھائیں، اور اس کے علاوہ جو لوک ادب ہے، لوک ادب تمام پاکستانی زبانوں کے لیے، ان کے فروغ کے لیے بہت ضروری ہے. اس طرح کے مشاعروں کا انعقاد بہت ضروری ہے. ملی زبانوں کے مشاعرے میں آ کر کیسا لگا؟ انجوائے کیا؟ یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ جہاں قسم قسم کے رنگ ہوں، پھول ہوں، تو پھر کون آدمی انجوائے نہیں کرتا؟ تو پھر انجوائے تو کرنا چاہیے، اور انجوائے کر رہے ہیں. ملی زبانوں کے مشاعروں کو بار بار منعقد کرنا چاہیے، بار بار منعقد کرنا ضروری ہے. بالکل ضروری ہے، اس لیے کہ ہمیں آج محبت کی ضرورت ہے، یگانگی کی ضرورت ہے، قومی یکجہتی کی ضرورت ہے. ہم ایک پاکستانیت کے حوالے سے ہمیں سوچنا چاہیے. ہم جب تک پاکستانیت کو سوچ کو اجاگر نہیں کریں گے، جتنی بھی یونٹ ہیں، جتنی بھی صوبے ہیں، جتنی بھی زبانیں ہیں، انہیں پہ پاکستانیت جو ہے نا اہم چیز ہے. اور ہر زبان میں یہ پاکستانیت کا بھرپور اظہار کیا گیا ہے. اور اس حوالے سے یہ جو مشاعرہ ہے، اس طرح کے اور مشاعرے ہیں، ان کا انعقاد ایسے مشاعروں کی ضروری ہے، اور یہ سلسلے ہوتے رہیں گے. پاکستان کے ملی زبانوں کے مشاعروں کے حوالے سے اور ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے آپ کا؟ یہ ہے کہ محبت جو ہے نا، یہی پیغام ہے. ادب کا مطلب ہے محبت، سکون، یگانگت، ایک یونٹی. تو میں سمجھتا ہوں کہ تعصب کی کوئی گنجائش نہیں ہے ادب میں. ادب میں تو محبت اور محبت اور محبت اور یگانگت ایک ہی لڑی میں پروڑنے والی بات ہے. تو یہی پیغام ہے. لوگوں کو پیار بانٹنا چاہیے. پیار بانٹنے کی بہت ضرورت ہے. باقی چیزیں تو چلتی ہیں، لیکن پیار اور محبت جو ہے نا، اس کے بغیر تو کوئی بھی میرے خیال میں سلسلہ قائم اور دائم نہیں رہ سکتا. سمجھتا ہوں کہ یہ بڑا اچھا اقدام ہے، اس لیے کہ پاکستان ایک گلدستہ ہے. اس میں مختلف گروہ بس رہے ہیں، مختلف قبیلے بس رہے ہیں، مختلف زبانوں کے لوگ ہیں، اور سب زبانیں جو ہیں ان کے پس پردہ ایک اشتراک ہے. وہ آپ دیکھتے ہیں کہ سب دائیں سے بائیں کی طرف لکھی جا رہی ہیں.
سب کی جو ذخیرہ الفاظ ہے اس میں کچھ 60-70% کامن لفظ ہیں سب کے اندر، ٹھیک ہے جی. تو اس کے باوجود ان کا اپنی اپنی ایک خوشبو ہے، ان کا اپنا اپنا ایک رنگ ہے، اپنا اپنا ایک آہنگ ہے. تو اس اعتبار سے ان سب کو ایک جگہ جمع کریں تو ہمیں ایک قربت کا احساس ہوتا. جب آپ یہاں انہیں جمع کریں گے ہمیں پتہ چلے گا کہ اگر کوئی پشتوں میں کہہ رہا ہے، غزل کہہ رہا ہے، تو اس میں ہم بڑی حد تک سمجھ لیتے ہیں، چاہے ہم نے پشتو زبان ہمیں مطلب سمجھ بندہ سکتا ہے لیکن بول نہیں سکتا، یہ ساری زبانوں کا مطلب. اس کے لیے اللہ میاں نے ہمیں اردو زبان عطا کی ہوئی ہے جس میں ان سب زبانوں کے لفظ موجود ہیں. پنجابی کے لفظ اردو میں موجود ہیں، پشتو کے موجود ہیں، سرائکی کے موجود ہیں، سندھی کے موجود ہیں، براہوی کے موجود ہیں. تو ہر زبان کے لفظ ہماری اردو زبان میں موجود ہیں. تو اس سے ایک میں سمجھتا ہوں کہ بڑا اچھا ہے کہ لوگوں کو قریب کرنے کے لیے. اس طرح سے یہ بھی ہونا چاہیے، میرا ذاتی خیال یہ ہے کہ ایک صوبے کے جو شاعر ادیب ہیں ان کو دوسرے صوبوں میں وزٹ کروانا چاہیے، ان کے آپس میں رابطے بڑھنے چاہیے. اور یہ جو نیشنل لیول کے مشاعرے ہیں، کبھی وہ سندھ میں ہونا چاہیے، کبھی وہ اپنا پختونخوا میں ہونا چاہیے، کبھی پنجاب میں ہونا چاہیے، کبھی بلوچستان میں ہونا چاہیے، تاکہ ہر جگہ سارے پاکستانی زبانوں کے لوگ اکٹھے ہو سکیں. ملی زبانوں کے مشاعرے میں آ کر کیسا لگا؟ انجوائے کیا؟ جی بالکل. مجھے تو ظاہر ہے ہمارا قبیلہ ہے، ہماری برادری ہے شاعر ادیب، جہاں بھی ہم اکٹھے ہوتے ہیں ہماری ترجیحی برادری ہے. انجوائے کرتے ہیں جب بھی اکٹھے ہوتے ہیں. جی بالکل، بہت اچھا لگ رہا. ملی زبانوں کے مشاعروں کو ایسے جس طرح آج اس پروگرام کا انعقاد ہوا ہے بار بار منعقد کرنے چاہیے؟ جی بالکل، کیوں نہیں. بار بار آپ منعقد کریں گے تو زیادہ قربتیں بڑھیں گی، زیادہ محبتیں بڑھیں گی، اور زیادہ لغت بھی ہماری وسیع ہوگی. ضروری سمجھتے ہیں کہ بار بار منعقد کرنے چاہیے؟ میں تو سمجھتا ہوں کہ اسے سال میں یعنی کم از کم 3 مہینے کے بعد تو ضرور ایک مشاعرہ ایسا ہونا چاہیے. اور اس جیسے میں نے کہا تھا اسے روٹیٹ کریں، کبھی ایک صوبے میں کریں، کبھی دوسرے میں کریں، کبھی تیسرے میں کریں. پاکستان کی ملی زبانوں کے مشاعرے اور ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ میرا پیغام یہ ہے کہ ہمیں پاکستان کی ساری زبانوں سے محبت کرنی چاہیے اور ان سب کے بارے میں کوشش کرنی چاہیے کہ تھوڑی بہت شدھ بدو آپ کو ہو، کہ آپ براہ راست بھی تھوڑا سا انہیں سمجھ سکیں، یہ نہیں کہ صرف ترجمے کے ذریعے سے سمجھیں. مطلب پیار بانٹنے کی مطلب وہ دیتا ہے، تو لوگوں کو پیار بانٹنا چاہیے. ادب تو ہوتا ہی محبت کا پیغام ہے. میرا پیغام محبت ہے جہاں تک پہنچے. دا خو ډېره ښه خبره ده چې ملي ژبو ټول د پاکستان څومره زبانونه دي د هغو شاعران راغلي دي او دلته شعرونه خپل کلام پیش کوي، نو ډېر زبردست خوند کوي، ډېره مزه کوي. او موږ ته پکار ده چې داسې یکجهتي او ضروري ده دا د ملک د هرې سیمې نه څومره شاعران دي، ادیبان دي، دغه خیال اورېدل، دغه سوچ اورېدل دا ډېر ضروري ده او ډېر خوند کوي لګیا ده. د ملي ژبو د مشاعرې مطلب دلته په راتلک باندې تاسو انجوای کو؟ او بالکل ما ډېر انجوای کړو. زه خو به شعر هم ورته پیش کړو ته چې ستا د ښایست ګلونه ډېر دي او جولۍ مې تنګه زه به کوم کوم ټولومه. نو یقینا چې نن ډېر ښایسته پروګرام دی او داسې پروګرامونه پکار دي زموږ معاشرې ته ضروري دي چې دې سره برداشت پیدا شي، د خلکو یو بل سره مینه او نږدېول راشي، خلکو سره یو بل سره نږدې شي او مینه او محبت پیدا شي او د ټول ملک خلک یو بل کلچر نه د یو بل زموږ پاکستان ډېر ښکلی کلچر ده، ډایورس کلچر ده او د هغې یو بل کلچر نه د یو بل ادب نه علم حاصلول چې دي دا ډېر ضروري ده چې دې سره زموږ ملک ته فایده ده، زموږ قوم ته فایده ده او ډېر زبردست پروګرام دی. د ملي ژبو داسې قسمه پروګرامونه چې کوم مطلب دغه مشاعرې انعکاس شوی دی بار بار پکار دي؟ او بالکل داسې دا چې نن کوم مشاعره ده دا خو سپیشل د ډیفنس ډے حوالې سره د پاکستان ډیفنس ډے حوالې سره خو داسې موقعو باندې ضروری دي چې داسې مشاعرې کېږي، داسې خلک راجمع کېږي مختلفو علاقو نه، مختلفو صوبو نه
او په یو ځای باندې شعرونه وایي. په دې زموږ د ګلګت بلتستان هم خلک راغلي دي، د کشمیر نه هم راغلي دي، د بلوچستان راغلي دي، سیند نه راغلي دي، پنجاب نه دي، خیبر پښتونخوا نه دي، هرې سیمې شاعران راغلي دي. نو ډېر مختلفو ژبو شاعري مطلب اورېدل یو ځان ته خوند وي او خوند کوي. او دې نه علاوه د پاکستان د مختلفو ژبو ورسره د ادب په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري؟ ما خو پیغام به زه څه ووایم، بس دا پکار دی چې موږ کوشش وکړو چې د خپل ادب د لیټریچر د خپل چې کوم موږ میراث ته د موږ چې کوم شش دغه تېر سوي دي، لیکوال ادیبان تېر سوي دي، د هغو نه علم هغو ووایو. لکه څنګه علامه اقبال دی، داسې خوشحال خان دی. نو د دو علم دو حوالې سره علم لرل، د دو چې کوم تعلیمات دي هغه نه زده کړه کول دا ډېر ضروري دی. د موږ چې کوم نوی جنریشن ده د دې لپاره خو ډېر ضروري دی چې موږ کوشش وکړو چې خپلو بچو ته عصري نور تعلیم سره سره د ادب حوالې سره د لیټریچر حوالې سره هغه روشناس کو او هغه پرمختګ وکړي، مخکې لاړ سي. نو دا ډېر ضروري ده. کتونکو د اختر منیر تفصیلي خبرې تاسو واورېدې. لکه دوی هم وایي چې کوم د ادب په حواله سره ماشومان دي هغوی ته مونږ هم وښیو چې ادب څه ته وایي. نو چې کوم د مونږ مطلب ادب دی هغه محبت خوروي. نو د دې سره زمونږ چې کوم تفصیلي خبرې وي او دې نه علاوه به نورو خلکو سره هم خبرې کوو. زه یو وړه شانتې دمه اخلو، دمې نه پس به د نورو خلکو سره هم خپلې خبرې جاري ساتو. جی میں ابھی سی مشاعرے میں شرکت کر کے آ رہا ہوں، اور یہ بہت ایک اچھا ایونٹ ہے. اس میں ایک تو تمام زبانوں کو جگہ دی گئی ہے کہ وہاں اس زبان کے لکھنے والے لوگ جو ہے وہ اس میں شریک ہوئے ہیں، اور قومی زبان اردو کے حوالے سے بھی اس میں مشاعرہ جو ہے وہ پڑھا گیا ہے. اور اس کا اختصاص یہ تھا کہ اس میں صرف ملی جذبے کے تحت لکھا گیا جو کلام ہے وہ پیش کیا گیا ہے. تو ایک بہت اچھا ایونٹ اس وجہ سے ہے کہ یہ ایک یوم دفاع پاکستان ہو، آزادی پاکستان کا دن ہو، یا ایسے 23 مارچ کا جیسے دن ہوتا ہے، تو یہ سارے وہ موقع ہوتے ہیں جہاں پہ ہمارے قوم جو ہے ایک طرح سے متحد ہونے کے دن ہوتے ہیں. وہ ریکال کرتے ہیں ہمارے ماضی کو، اس میں بہت اچھے جو کارنامے سر انجام دیے گئے، جس طرح سے اس ملک کی حفاظت ہمارے فوج پاکستان نے کی، اور ایک بہت اچھا جو ہے وہ اثار کا جذبہ جو ہے وہ دیکھنے کو ملا. اس کو ریکال کر کے اس ایک ایسا دن ہے کہ جب ہم متحد ہو کر اس ایک قوم کی حیثیت سے اس ملک کی آبیاری میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں. تو یہ وہ دن ہوتے ہیں کہ جہاں پہ اس عزم کا اعادہ کیا جاتا ہے. تو یہ ایک بہت اچھا ایونٹ ہے، بہت اچھا موقع ہے. پاکستان اکیڈمی ادبیات اور ادارہ فروغ قومی زبان اور PNCA یعنی پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس نے اس اشتراک سے یہ مشاعرہ منعقد ہوا ہے. اور اس میں جہاں پہ جڑواں شہروں کے مختلف شعراء، سینئر اور نئے لکھنے والوں نے نمائندگی کی ہے، وہاں پہ مختلف زبانوں کے شعراء نے بھی شرکت کی ہے، اور دور دراز علاقوں سے لوگ آئے ہیں، اور بڑی بھرپور تعداد میں سننے والے بھی جو ہیں شرکاء بھی بھرپور تعداد. بالکل ایسا ہی ہے، کافی سارے لوگ آئے ہوئے ہیں. ملی زبانوں کے مشاعرے میں آ کر کیسا لگا؟ انجوائے کیا؟ جی بہت اچھا لگا. اس وجہ سے ایک تو یہ چونکہ میں خود لکھتا ہوں اور اس میں مشاعرے کا حصہ تھا، تو اس میں ایک تو بہت سارے شعراء کو سننے کا موقع ملتا ہے، اور ایک طرح سے بہت سارا ایک آرٹ، ایک ادب ہمارے سامنے آتا ہے، نئی چیزیں کچھ سامنے آ رہی ہوتی ہیں، سیکھنے کا بھی موقع ملتا ہے، اور اپنے جو جذبات ہوتے ہیں اس کی ترجمانی ایسے موقعوں پر بھی ہم لکھنے والے کرتے ہیں. اور ہمارا پیغام چونکہ ادب کا کام ہے معاشرے تک ابلاغ کرنا، اس کو پیغام پہنچانا، پیغام رسانی اس کا مقصد ہے. اور وہ چیزیں جو ہم معاشرے میں دیکھتے ہیں جو کہ ہمیں لگتا ہے کہ اس پہ ہمیں اپنے معاشرے تک پیغام پہنچانا چاہیے، تو وہ بھی ایک طرح سے پیغام بھی ڈیلیور ہوا ہے. تو یہ بہت اچھا ایونٹ ہے اور بہت پرلطف رہا ہے. کچھ شعر اور پھر ملی زبانوں کے مشاعرے کے حوالے سے ایسے جو پروگرام ہیں بار بار منعقد کرنے چاہیے؟ جی بالکل، میں یہ کہوں گا کہ جو ہمارے قومی دن ہوتے ہیں ان پر تو خصوصی طور پر توجہ دینی چاہیے، کیونکہ وہ ہماری تاریخ کا حصہ ہیں.
اور دوسرا یہ ہے کہ یہ ایک طرح سے ریکال کرتا ہے ہمارے جس طریقے سے اتفاق اتحاد ہماری قوم کے اندر ہونا چاہیے، تو یہ وہ مواقع ہیں جو اس چیز کی یاد دہانی ایک طرح سے کرتے ہیں۔ اور میں اشعار آپ کو سنانے لگا ہوں کہ ہم ہر فضائے تیرہ و تاریخ دہر سے مانند آفتاب درخشاں گزر گئے، اور دیکھیں جو عظمتیں تیرے عزم و ثبات کی، لاکھوں تیرے قریب سے طوفان گزر گئے۔ پاکستان کی جو ملی زبانیں ہیں اور ساتھ ساتھ ادب کے حوالے سے آپ کا لوگوں کے لیے پیغام کیا ہے؟ میں یہ پیغام دوں گا کہ چاہے وہ علاقائی زبانیں ہیں یا ہماری قومی زبان ہے، یہ ہم سب کی زبانیں ہیں۔ ایک تو بعض دفعہ تعصب دیکھنے میں آتا ہے، کوئی بلوچی بن جاتا ہے، کوئی پنجابی بن جاتا ہے، کوئی سندھی بن جاتا ہے، کوئی سرحد کی طرف مطلب کے پی کی طرف چل پڑتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب ایک قوم ہے، ایک ملک ہیں کے شہری ہیں، اور ہم سب کو مل کر ہی اس ملک کی آبیاری کرنی ہے، اس کو ترقی دینی ہے۔ تو ہمیں اتفاق اور اتحاد سے رہنا چاہیے، اور ہمیں اس طرح کے تعصب سے پرہیز کرنا چاہیے۔ ساری زبانیں ہماری اپنی ہیں، سارے علاقے ہمارے، محبت بانٹنا چاہیے، محبت۔ بالکل، ہاں ساری زبانیں ہماری اپنی ہیں، سارے لوگ ہمارے اپنے ہیں، کوئی ہم الگ نہیں ہیں، نہ زبانیں الگ ہیں، نہ کلچر الگ ہے، دین مذہب ہم سب کا ایک ہے، ٹھیک ہے۔ ساری زبانوں کے الفاظ آپ اٹھا کے دیکھ لیں، وہ ایک جیسے ہیں، مل جل کے۔ وہ اردو، اگر کئی لوگ اردو کے خلاف بات کرتے ہیں، تو اردو بھی انہی زبانوں سے ہی مل کر جو ہے وہ تشکیل پائی ہے اور رائج ہوئی ہے۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے رسم و رواج، تہذیب و ثقافت، مذہب، الفاظ کا ذخیرہ، یہ سب کچھ ایک ہے۔ تو اس وجہ سے نہ اردو سے کسی کو اختلاف کرنا چاہیے، نہ علاقائی زبانوں سے اختلاف کرنا چاہیے، اور سب سے بڑھ کر یہ ہے کہ آج کا جو مشکل دور ہمارے ملک سے ہمارے عوام جس طریقے سے گزر رہے ہیں، تو اس موقع پر ہم سب کو اتحاد کی ضرورت ہے، اور وہ راستہ، پرامن راستہ ہمیں تلاش کرنا چاہیے جس سے ہم اپنے ملک کو محفوظ کر سکیں، کیونکہ ہمارے دشمنوں کی بھی ہمارے ملک پر نظر ہے، وہ کمزور لمحوں کی تلاش میں رہتا ہے، اور اگر ہم اس کے شہری، ہم خود ہی اس ملک کی حفاظت نہیں کر پائیں گے، تو پھر اس کی حفاظت کون کرے گا؟ ښه پروګرام دی د اکیډمي اف لیټر پاکستان چې کومه دغه نن را جوړ شوې دستوره ده. یو خو د دې اکیډمۍ چې کومه چیرپرسن ده محترمه نجیبه عارف بیبي، هغه راغلي خپلې ذمهدارۍ ترلاسه کړي دي. بل خوا چې کوم د ثقافت نگران وزیر دی، د ثقافت سره، ادب سره، کلتور سره یو ډېر نږدې تعلق تړون لري. نو دغه نن دستوره په ډېرو حوالو سره ډېره مهمه ده. په دې کې د مختلفو ژبو، د پاکستاني ژبو شاعران، ادیبان، پوهان راغلي دي. په دې حوالې سره په خپلو علاقو نمایندګي کوي، د خپلو ژبو نمایندګي کوي، او په هغې کې دلته کې کلامونه وړاندې کوي. د دې یو پیدا دا هم ده چې د پاکستاني ژبو چې په مختلفو ادارو کې د دې مختلفې څانګې دي، او دغه د قومونو د پرمختګ او د یووالي، د اتفاق، د مینې محبت سبب او وسیله هم ده. نو د اکیډمي اف لیټر دا چې کوم کاوش دی او دا نننۍ چې کومه دستوره ده، دا هم ډېره د ستاینې وړ ده. دې کې مختلفو علاقو د مختلفو ژبو خلک راغلي دي، او په دې کې به د هرې ژبې چې کوم نماینده شاعران دي، هغوی به د خپلو ژبو نمایندګي کوي، د خپل علاقو، د خپلو قومیتونو، د خپلو ژبو هغه احساسات او جذبات به وړاندې کوي، او دلته به په یو ځای کینی، او دا هر څه چې را یو ځای شي، نو د یو ملک د مجموعي ترقۍ، آبادۍ، سوکالۍ او خوشحالۍ دپاره ډېر ګټور ثابتېږي. د ملي ژبو چې کوم د پروګرام د مشاعره ده، انجای یې وکړو؟ ډیره مزیداره، ډیره ښکلې. په دې کې یو خدای زه خپله پښتو ادبي سوسایټۍ اسلام آباد سیکرټري جنرل یم، او دلته کې زمونږ پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد په داسې قسم قومي او بین الاقوامي چې څومره هم دستوري اکیډمي اف لیټر دلته کې په اسلام آباد کې کوي یا بل ځای کوي، نو مونږ پکې د خپلې صوبې، د خپلې ژبې نمایندګي کوو، او دلته کې په اکیډمي اف لیټر کې زمونږ پښتو ادبي سوسایټي اسلام آباد د نورو، د اردو، د پنجابي، سیندي، بلوچي، د نورو پاکستاني ژبو چې کوم څومره
هم شاعران دي مونږ په یو ځای باندې کینو د اشرو راسي د کال 1906 اتیا نه زمونږ د تنظیم جوړ شوی او دلته چې څومره هم مختلف قومیتونه مختلف ژبو والدي زمونږ شریک مشاعري کیږي په داسې قومي رزو باندې په داسې اهمو رزو باندې دلته یو ځای کینی په دې پروګرامونو کې یو ځای کینو ډېر خوند کوي شاعرانو ادیبانو سره دلته کې پنډه اسلام آباد کې میشته عام خلک هم ډېر په ګڼ شمېر کې دی کې ګډون کوي دا ملي چې کوم د مشاعرې انعقاد دی او د داسې قسمه ملي ژبو مشاعرې بار مطلب منعقد کېدل پکار دي د دې منعقد کېدل پکار هم دي او اکیډمي اپریټر وخت په وخت دا دستوري تابع کوي هغه درې ورځني سیمینارونه کانفرنسونه د ژبو په حواله سره یو ورځني او د سره دلته کې په پنډه اسلام آباد کې چې کوم د مختلفو پاکستانی ژبو تنظیمونه دي نو هغه اس هم د اکیډمي اپریټر پاکستان د سوري لاندې دغه خدمت او دغه سرګرمي جاري ساتي د پاکستان د ملي ژبو ورسره د ادب په حواله سره خلکو ته پیغام څه لري خلکو ته پیغام دا دی چې ادب مینه خوري او د ادب چې کم دی نو سرحدونه نه څه پولې نه او ادب که د هرې ژبې مونږ که صوفي شاعران والو که هغه رحمان بابا دی که بیټایي بابا دی او که نه بلې شاه بابا دی یا نور څوک دي د ټولو پیغام یو وي نو د ادب پیغام د شعر په ژبه کې د نثر په ژبه کې د ادیب که هغه د هرې ژبې نو هغه به مینه خوري هغه به د مینې خبره کوي او هغه به د مینې سندرې وایي خلکو ته پیغام دا دی چې مینه د خوراکي او مطلب د ادب په ترو باندې کوي او که دغسې هم وي خو مینه پکار ده د مور نه مې زده کړې په جولای کې دغه ژبه د مور په شان به پالم په هر ځای کې دغه ژبه نو مینه خورل پکار دي د نفرتونو نه ډډه کول پکار دي او خپل ژبه خپل ادب چې کم دی نو هغه د دې وسیله او ذریعه پکار ده محبوب احمد د پاکستان د ژبو د ملي مشاعرې د انعقاد په حواله سره ستاسو نظر څه دی یاره زمونږ خو حقیقت دا دی دا پروګرام د سار نه زه په خپل د پی ان سی کې پېشمام یم او سار نه دا پروګرام شروع خو ما اوس مازدیګر تپوس وکړم چې دا څه پروګرام دی چې دا مشاعره ده او د پاکستان د 11 زبانونو مشاعره ده او حقیقت دا دی چې د شپږو زبانونو د مشاعره وشوه ډېر خوند یې وکړو ډېره زیاته مزه یې راکړه او داسې څه بې ادبه مشاعره هم نه ده ډېر په ادب کې دنده د پاکستان د دفاع ښکلي شاعران پکې راغلي دي ښکلي نظمونه د پاکستان د دفاع په نوم باندې په دې باندې ښکلي نظمونه پیش کړل ډېر زیات خوند یې وکړو ملي ژبو مشاعره هم انجوای کړه ډېره زیاته بالکل جی د ملي ژبو داسې قسمه مشاعرې انعقاد بار پکار دی بالکل پکار دی جی ما خو حقیقت دا دی زه په خپله شرمېدم د ګیټ کې نشم راتلی مې خلک بو چې ملا زي دنده په دې مشاعره کې کینی او دیم په دې کې کینی مشاعره ما دا سوچ کوم چېرته ډېره غلطه وي خو حقیقت دا دی چې لکه زه یم چې داسې مشاعرې چې څومره ډېرې کېږي نو دا ډېره زیاته ښه ده د انسان محبت د خپل ملک سره پیدا کېږي انسان ته د خپل ملک قدر او قیمت پته ولګي د پاکستان د مختلفو ژبو ورسره د ادب په حواله سره د یو عالم په حیثیت باندې خلکو ته پیغام څه لري خلکو ته خدا پیغام ورکوم چې مطلب د پاکستان په حواله باندې د پاکستان د داسې د ادبي مشاعرې په باره کې او د خپل ملک په باره کې عالمانو ته او خاص کر پاکستان عوامو ته زما خو خپل طرف نه دا یو پیغام دی چې لکه دوی داسې مشاعره انجوای کولو د دې کوشش وکړي مشاعرې نن سبا ډېرې زیاتې کېږي ډېرې بې ادب هم کېږي انسانان خفه کوي معلمان هم خفه کوي عوام هم خفه کوي خو داسې مشاعرو کې شرکت د ملک په باره کې داسې د 11 زبانونو مشاعره حقیقت دا دی چې ډېر زیات خوند یې وکړو او ټولو عوامو ته زما د طرف نه زه یم چې دا درخواست دی چې لکه داسې مشاعرو کې شرکت دا پکار دی د انسان هغه دل لګونکی غونډه کې ماحول دی او ډېر زیات خوند دی کتونکو د پاکستان د ملي ژبو د مشاعرې د انعقاد په حواله سره د خلکو تفصیلي خبرې تاسو واورېدې دوی هم وویل چې دغه چې کومه مشاعره ده برپور دوی انجای هم کړه او دین علاوه دوی دا هم وویل چې داسې قسمه مشاعرو بار انعقاد هم پکار دی او د ادب په حواله سره دوی هم وویل چې محبت خورول پکار دي د دې سره زموږ د دې پروګرام وخت سرته رسي د بل پروګرام دپاره زموږ سره اوسئ الله پامان